تاسو دی حدیث وګوره دی قران او سنت به انسان عقیده لکه څنګه چې موږ دی جبل او دغه شنب دی لکه ولر به په عمل کې ولر صرف دی یو حدیث ده وګوره او زموږ شاوخوا غوړي ګننګار انسان خو به دی حدیث ډیر ضرورت لري واه واه ورته کار ده رسول الله فرمایي ما من مسلمین ندی دو مسلمانان چې دی بل سره مخامخ شي او به مصافحه وکي یو بل الله سبحانه الله سبحانه ورکی الا غفر لهما قبل ان يتفرقا رسول الله فرمایي مخکې دې نشي دا دی یو بل نجداشي او کما قال رب العالمین دې ټول ګناهونه بخي تاسو کې به دې سنت له وګوره مسلمان لوشي دره مخامخ د دین د اسلام څومره د مینه محبت دین دی یو بل سره شکل ته الله سبحانه الله رسول الله فرمایي چې دې بدل سنت دی یو بل نجدا کړي نه دی په دې مجلس کې یو بل نجدا شي نه وي د الله د رضا لپاره یو بل سره مخامخ شو الله ټول ګناهونه بخي دا زموږ شاو شاو محمد رسول الله ارشاد دی دا خبره ده لیکن دنیا متن موږ تاسو محرم یو کچر ته به وی عمل نشته به څنګه دا سوال دي چې انسان په مجلس کې بار بار زیرا زینو ادا مصافحه وکړ کوي او کنه ما یو کړ امام ابو داود او ترمذی دا روایت را نقل کړی دی امام نووي رحمت الله علیه فرمایي په شرح مسلم کې چې ار کر سره له یو بل سره مخامخ کیږي په کار دا چې مصافحه وکړي ځکه موږ تاسو نه په ار لحظه ګناه کیږي چې الله په منطق باندې موږ له معاف کړي د شپې د قیام الله تهجد اغیل روشتی گه نه روشتی گه دا خاصه نه طریقه ده کله چې بطور مثال مسجد دکان بندای یا ساری دکان خلاصی سر چې خلاصی او دغه مسلمانان دري مسلمانان سره دی یو مسلمان سره د مصافحه په صحیح طریقه باندې وکړه د شپې ګناه بد الله ختم کی مسجد چې کله جزی الله به د ورځې ګناه ور باندې ختم کی او شپږم طریقه به دا ده الکلمه الطیبه چې کله د مسلمان روز سره مخامخ کیږي لکه الفاظ استعمالوا کلمه طیبه سمانه یو مسکین د خاله راغی تاسو سره بیسی نشته نو شو ورته شروع ورو وشته ان شاء الله چې پیدا شو زبر باندې غاغ جزاک الله ورته وای یو سړی چې د شاخ خاله راځي هغه نه بس د خپل قسمت مسله وړي کاغه د خورا کیو کې د ښکا کیو کې د ناس دی نور څوک د چانه نه کور وړي او نه د قشن دکان وړي هو کتن دی اوران اوران او گنج کی الله رب العزت دیم خفه کی او مسلمان دیم خفه کی او د محمد رسول الله د سنت نه غوره محروم شي الکلمه الطیبه مزیدار خبره